د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابلین زنو لیدونکو السلام علیکم په دې لږ چې وخت ولري درنو لیدونکو نن مخبر او نظر ځنګړی کړی دی د بغلان پر امنیتی وضعیت باندې کابو یو میاشت کیږي چې ګویا په بغلان کې عملیات پیل شوی دغه هم پر مرکزی بغلان په یو شمیر سیمو کې د راپورونو لمخې دا عملیات که څه هم افغان حکومت یا افغان امنیتي چارواکي ځواکونه لاسته راوړنې لري خو هلته د مرګ ژوبلې راپورونه هم خبرېږي آن دا چې ګویا کلي هم دلته بمبار شوي دي او له منځه تللي دي په داسې مسایلو کې په ټوله کې نن په خاص ډول په بغلان او په ټوله کې پر شمال باندې بحث لرم داسې اندېښنې هم په ملي شورا کې شته چې ګویا راتلونکي پسرلی به د افغانستان په شمال کې د داعش ډلې د فعالیتونو د پراختیا کال وي او د افغانستان امنیت به وګواښي. دې ته ورته په کندوز کې هم همدغه ډول عملیات ترسره شوي او ترسره کیږي آن دا چې داسې یو ذهن هلته ده چې ګویا خدای نخواسته کندوز به بیا هم سقوط کوي. د سرپل او دې ته ورته د بدخشان او د تخار او دې ته ورته د نورو ولایتونو امنیتي وضعیت هم مخ په خرابېدو ده. په ټوله کې پر شمالي ولایتونو باندې بحث لرم چې څه کېدای شي رښتیا هم چې مونږ د دغه تهدید څه نا څه راکم کړو او یا برعکس خدای نخواسته داسې خو به نه وي چې منفي تبلیغات روان دي د دې لپاره ځکه چې روحیه ضعیفه کړي. دا هم د پوښتنې وړ مسله ده چې نن یې په خپل بحث کې له خپل درانه میلمه ښاغلي محمد جان رسول یار سره بحث لرم. سملتیا هم غواړم رسول الله صاحب سری مشه خراب نه لومړی دی بغلان مرکزی بغلان کې څه تیری سلامونه جبران صاحب تاسو ته او د تلویزیون کتونکو ته سهار بخیر نیکی هیله او احترامات ورته کوم. شاوخوا یو میاشت وړاندې که ستاسو په یاد وي د شاهین قول اردو قومندان وویل چې موږ دا د بغلان کې د لاسل تللې سیمې په وړاندې عملیات پیل کړي دي او په هغه کې عمده برخه چې وه دا د ډنډ شهابالدین او ډنډ غوري او د دهنې غوري ولسوالۍ چې شاوخوا یو کال راهیسې سقوط ده په دغه باندې غواړو چې عملیات ولرو تر څو دا سیمې بېرته د دښمن د لاس نه ووځي. په همدغه وخت کې طالبانو یو تکتیک په کار واچو چې د شا له خوا نه یې حمله وکړه او د طالب برفک ولسوالۍ ته سقوط ورکړه. دلته بلې خوانه مرکزی بغلان کې تحرکات درودل قریب وو چې سرک ته راوځي او مرکزی بغلان ولسوالۍ تهدید کړي. نو همدا و چې دا عملیات هغه اصلي هدف نه منحرف شول. نیم قطعات بېرته لاړل طالب برفک ولسوالۍ خوا چې هغه بېرته ازاده کړي او همداسې څه قطعات مرکزی بغلان خواته لاړل چې هلته په جګړه کې ووتل. مرکزی بغلان کې د یو کلي چې هلته خدای دتخیل او منګلو په نامه د دوه بیزه د ملي اردو چې هلته میشتي او د دې د مواصلاتي لاره چې کوم د تر ښار او بازار پورې دا قطع شوې وه. دې کلي کې طالبانو بنده کړې او په دې مسیر کې چې کوم پلچکې وې او پلونه و دا هم الزول شوي وو. دا د طالبانو لپاره ډېر مهم و دا کلی ځکه چې د دوی چاردرو د کندوز نه تر بغلانو تر ډنډ غوري ته تر د برفکو دا مسیر په دې مسیر کې واقع و. دوی ځان لپاره دا لار خلاصه کړې وه. د دغه یو کلي لپاره شاوخوا درویش ورځې پرله پسې تاروزي عملیات هوایي بمبارد او ډیسي توپونه وکارول شول. دولت زموږ ملي اردو ځوان سرتیري پکې شهیدان شول حتی د کومانډو سرتیري او همدارنګه طالبانو هم هلته د کلي کې د خلکو کورو کې مورچلې جوړې کړې وې کورونو قسمت وې نغمونه ویل شوي وو چې له دې خوا په ډیسي توپونه ویشتل کېدل دا کلي کورونه او هوایي بمبارد او اخوا طالبانو تخریبکارانه عمل د دې لپاره چې دوی ځانونه مسونه خوندي وساتي. خو په لویه کې زیان چې ورسېده دغه یو کله چې شاوخوا زر کوره به پکې داسې کور نشته چې هلته مرمۍ نه وي لګېدلي. شاوخوا 50 کورونه خو ډېر زیات زیانمن شوي دي له منځه تللي دي او د غزر کور نه یو 50 کور شاوخه یا نه تخریب سوی یا مروی پکې نه لګیدل. نور ټول زیان ورته رسیدل د خلک د سیمې ټول اواره دي. درې سورزي عملیات نه وروسته طالبانو ښه لاس له دې کلي وخود سم د لاس طالبانو شکست خوړ دلته د عملیات ودرېدل. یعنی د دې د په ځای چې د خلکو توقع وه زموږ د محل د خلکو چې دا عملیات غځېدلي وایي تر څو چې د سیمې د شر نه خلاص شي د راتلونکي لپاره. ولیکن سم دراسه چې دوی دا بیسته راسرسی پیدا که موصلاتي لاره خلاص شوه هغه هم د پیاده لپاره تر اوسه هغه پلونه وه لارې نه دي تړل شوي. یعنی چې مهر هغه زغروال ګاډي وسایط رفتوره وکړي
عملیات ودر در حال چې طالبانو د بمبارد او د جنگ نه قرباني ډیر زیات لیدلې وه دې طرفات ورته اوښتي وو او دوی مشران شاخه سیمو ته زموږ معلومات چې په سیمو کې دي بایسقال ورته وایي خوندي سمه ده دوی او همداسې کندوز ته بیرته په شا شوي وو دلته د عملیاتو د ردلو سوالونه رابرسېره کړي دي چې ولې دلته خلق در په دره شول کډوال شول کورونه ړنګ شول په دې شاوخوا یو میاشتني عملیاتو کې سربازان شهیدان شول لګښتونه وشول او پایله څه شوه چې هغه څه چې باید ترلاسه شوي وو چې دا پراخه کلي او بانډې او د رود نه پورې غاړه سیمې چې تهدید دي هر لحظه سړک ته عمومي شهره د شیرخان کندوز او ښار بازار ته دا هماغسې پاتې شول یعنی نه پوهېږو چې دا اوس د مرکز نه ورته لارښوونه وشوه چې تاسو یوازې هماغه کلی پلان کړی دی چې هماغه باید نیول شوی وی که نه په محل کې قمندانانو په خپل منځو کې سره ښامانګي ونه درلودله پولیسو سره په تفاهم کې رانغلل بیا چې موږ د پوښتنه وکړله هم د دولتي لیول باندې هم په محلي د خلکو مشرانو د قوم مشرانو نه هغوی وویل چې د عملیاتو په تصفیه کې مشکل حکومت نه درلود ولې دوی د دې کله چې سیمه تصفیه شي هلته د ځواکونو په ځای کولو کې چې هغه سیمه بیا وساتي د مخالفو وسلوانو نه دلته کې څوک دوی توافق ته ونه رسېدل چې دا اوس محلي پولیس وساتي ملي پولیس وساتي نظمي عامه وساتي که ملي اردو ځای پر ځای شي ملي اردو دا وایي چې موږ د جنګ دپاره یو زموږ وظیفه جنګ ده تصفیه ده او بعد له هغه نه بیا د ملي پولیسو یا د نورو پولیسو دنده ده چې هغلته باید پوستي او بیزونه افراز کړي تر څو دوباره د مخالفو وسلوالو لپاره د راکوزېدو زمینه مسایده نه شي خو په ټوله کې دوی سره توافق ته نه دي رسېدلي د دوی ځینې کتاب دا وایي چې موږ باید دانې غوري باندې عملیات وکړو چې هغه مهمه ولسوالۍ ده او هغه لاره چې مزار ته منتهي کېږي د ډنډ غوري نه تېرېږي دا هم اسې پذیره ده هر شی په تهدید ده همدارنګه کیلګي کې تهدیدونه دي په دوشي کې دي رسول الله صاحب هسې بې ځایه یعنې خواري وه یعنې خواري وشوه مصارف وشول شهیدان قرباني ورکول شوه ځایي خلک متضرر شول در په دره اواره شول چې تر دې مهاله هېڅ نو مرستندوی ادارې د هغوی نه سروې کړې ده نه یې احوال نیولی ده چې تاسو دلته څومره خلک ووژل شولی څومره کورونه رنګ شول څومره څاروي مواشي له منځه لاړل ستاسو کروندي او زراعت ته څومره زیان ورسېده د دې پوښتنه ځایي ادارې هم تر دې مهاله نه ده کړې نه کومې انجیو مرستندوی ادارې کړې ده په ټوله کې زیان عوامو ملکي خلکو ته ورسېده او هغه هدف چې باید ترلاسه شوی وای چې تهدید ده تاسو په یاد وي درې ورځې وړاندې د پلخمري نه چې کوم لویه لاره کندوز ته د مرکزي بغلان نه تېرېږي د دې لارې په اوږدو کې یو وړوکی ګروپ د طالبانو راوته یو ټانکر ته یې مور اچولی دې خوا او اخوا ته مسافرین تر ماښامه ولاړو ټانګان د دولتي وسایط هم ولاړو ولیکن د شهره بنده وه یعنې دا یو خطر ده هغوی په دې شکل کریډټ اخلي چې موږ کولی شو هره شیبه شهراوې تهدید کړو سکارو بازار ته راووزو د دغه تهدید د بنیادي ختمولو دپاره باید داسې یو راهکار غوره شي چې عملیات وشي نتیجه ورکړي اجازه راکړئ په دې باندې هم بباس ولرو چې رښتیا هم څنګه کولی شو چې نتیجه ترلاسه کړی شو که دغه ډول عملیات وسي دا خو رښتیا هم نتیجه نه ورکوي هلته ملکي تلفات رامنځته کیږي زیانونه رامنځته کیږي تاوان رامنځته کیږي او یو ډول طالب بیا هم پیاوړی کیږي پر دې معنی چې ګویا زور دولت راونه رسېد بېته را پرېښوده په هر صورت په دې باندې به هم بس ولرو یو اړیکه لرو حاجي صاحب عبدالرحمن موږ سره په لیکه کې حاجي صاحب سړی مشی مهرباني سلامت شه جناب حاجي صاحب جبران خان تاسو قدرمنو با عزت ملما ته خاص خاص سلامونه علیکم السلام تاسو ته قدرمن ملما همیشه حق یې کولې افتخار پکو جناب جبران صاحب او شاعر وای چې مور په دې دنیا یې زیږولې چې په هر ژبه ګویا دی افغان دی زه خپل په دې سره جناب جبران صاحب قدرمن ملما نه دا پوښتنه ده چې کله موږ دا وایي چې دا جنگ پردی ده او په دې ما د قدرمن میلمه د خولې نه څو ځلې اورېدلي دا خبره او دا یو حقیقت ده دا داسې یو حقیقت ده لکه لمر ته چې ګوري نو بیا ګیله دلته شمال او جنوب دې شیانو کې نشته پردی جنګ د کله به شمال ته انتقالي او کله به جنوب کې کوي او کله به شرق کې کوي او کله به په غرب کې کوي دا یو پوښتنه زه وایم راځئ چې داسې وکړو جناب رسول الله صاحب چې رښتیا چې د حق ویلو ښکار شوی زه در باندې پوهېږم زه د پېژنم زموږ د سر سترګې د بدیل لاره څه ده پتا ورته مثال جناب جبران صاحب زمون مراجعه وکړو خپل الهي کتاب ته کتاب زمون وایي ټول مؤمنان مسلمانان سره ورونه دي پیغمبر علیه السلام وایي ټول مؤمنان مسلمانان یو بدن ده یو وجود ده اوس نو که موږ دې ته وګورو چې موږ یو بدن وي یو وجود وي یو ورونه وي یو جنګ هم پردی ده د دې د حل لاره څه شی ده یعنې بدیل څه شی دي موږ باید څه وکړو جناب جبران صاحب د عملیاتو کلمې سره زه مطلق مخالف یم په دې معنی
عملیات یعنی جنگ کول جنگ دمون ستونزه نه حلی دمون خبره یوازنه لکه دغه چې قدرمن مشران چې ستا سره په میز ناست ده چې دوی یو قوي اجماع او یو قوي ادرس نه خبره کول له ټولو طرفونو سره ګورې جناب جبران صاحب هم به مونږ د قرآن احکام په ځان تطبیق کړي هم به م د خاورې هغه ملي عزت او ابرو ساتلي زه په دې عقیده یم هېڅ څوک مونږ ته صلح نه راولي تر څو چې مونږ خپله لاس په کار نه شو همدغه حالت به وي که زما بغلانی ورور نن مړ کېږي هلته په عملیاتو کې عملیات یعنې څه شی یعنې جنګ یعنې خلق وزل د هغې خواته دي که دې خواته دي که زما هر ورور په هر هغه مخکې به چې د شاعر شعر درته وویلي که د افغان او د مسلمان کلمه ورته استعمالوو نو زما ورور ده چې زما ورور ده که دواړه طرفو ته وژل کېږي افغانۍ مري اوس زما ته یو سړی ووایي چې په پلانکي ځای کې امریکایي مړ شو په پلانکي ځای کې پاکستانی مړ شو په پلانکي ځای کې برطانوی مړ شو هغو نالتیانو جنگ افغانی که وز افغانان پکه تنور سور دو پکه ورد چو بای سوزو بای زو اما دی خدای پلیاز دی قرآن پلیاز نور خاموش مدی نی پا میریا هم سنی کنیدی دی میریا هم تشکر کن من باید دقا سنی نی حضون چی کم لرو دا باید بیر دا سی بیر تبوه نزو رازی چی دقا نور تقویه کو او نور سنگ دی دا کل تخت نکیگی چی منگ دی سلح لعنه خورد کو جنگ سنی کنیدی جبران سر زمان از دارو کدرمانو با عزت پا میریا دیر زیاد من نکوم آجی صاحب عبدالرحمن حتما رسولی هسته به هم خپل تبصره لري ستاسو په خبرو کې دکته هم چې کله چې جنگ پردای شو نو پردی بیا موږ نه پریږدي چې صلح ته ورسیږو تل زمونږ په خوانی ولسمشر تل زمونږ وسنی ولسمشر په وار وار طالب ته ورور خطاب کړای دا او طالب څخه یې غوښتي تر څو دغه کشاله راځي په خبرو باندې حل کړو طالب هم په ځینو مواردو کې حاضر شوی دی خبرو ته خو دغه حاضرېدل دغه غوښتل یو دمی په داسې حالاتو باندې واوړي بیا چې نتیجه یې موږ تر ننه پورې ګورو چې جګړه او وژل او رټل دي بس دا چې جګړه پردی ده نو د دغه د صلحې د نه رسېدو په لاره کې هم پردي دي چې کار کوي تر څو دغه پردي لاسونه رښتیا هم لنډ نه شي نو موږ به رښتیا هم صلحې ته ونه رسېږو زما تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي بیا راګرځم ستاسو ملتیا غواړم